په زغرده یې واورئ. تاسو د پښتنو تاریخ 15,000 کلن تاریخ دی. اول تاسو پښتانه وئ، 1,400 کاله کېږي چې تاسو مسلمان شوي یاستئ. 15,000 کاله کېږي چې پښتانه یاستئ او 1,400 کاله کېږي چې مسلمانان یاستئ. دا تاریخ دی زه نسم بدلولی. دغه نه مخکې اسلام هم نه موجود، ولې تاسو موجود دی. مګر راځئ دا پوښتنه وکړو چې پاکستان څو کله کېږي چې د کورې په مځکه او د نقشې په مخ را پیدا شوی دی؟ 40 کاله. 40 کاله کېږي چې پاکستان د نقشې په مخ را پیدا شوی. نو سوال را پیدا کېږي چې مخکې پاکستان چېرته وي؟ د انګرېزانو په لمنه کې. موږ چې 15,000 کلن تاریخ لرو، موږ چې 1,400 کاله کېږي چې مسلمانان یو. اوس د 40 کالو یو پیدا شوی لواط هم په راځي د اسلام درشا کوي چې ټول افغانستان خلک په منطقې کې او په جهان کې ټول خلک، ټول دولتونه ورو په ورو دا خبره او دا قضاوت کوي چې دلته معقول خلک ناست دي. مسلمانان دا حکم کوي، نور هېوادونه دا حکم کوي، ټول بین المللي حکومتي او غیر حکومتي اجتماعي او سیاسي سازمانونه دا حکم کوي او ګروپونه دا حکم کوي او دولتونه دا حکم کوي چې اوس د جنګ مسؤلیت د موږ په غاړه نه دی. اوس د جنګ مسؤلیت د دوی په غاړه ده. ځکه موږ د سولې اواز پورته کول او وایي چې موږ سولې ته حاضر یو. دوی وایي چې موږ جګړه کوو. ځکه که دې نه وروسته څومره وینه دلته تویېږي د دې مسؤلیت به د دوی په غاړه وي. د دې خاطر نه چې د موږ دا اواز یعنې سولې اواز د قرآن عظیم الشان د حکم سره سم وو، د اسلام سره سم وو، د خلکو محبوب واقع شو او د خلکو دپاره مقبول واقع شو او جهان تایید وګرځېدلو. موږ قاطع تصمیم لرو او ټینګه اراده لرو چې په دغه لاره باندې یعنې د خلکو دپاره د سولې او امنیت تامین دپاره ګامونه پر مخ واخلو. موږ د دې هیله لرو او هیله مند یو او آرزو کوو چې دلته ذکي افغانستان جوړ شي، سمسور افغانستان جوړ شي. بېرته همغه تاریخي کندهار را ژوندی شي. بېرته دلته په کندهار باندې په کندهار کې د احمدشاه بابا لوی ټبر بیا په خوښۍ سره خپل جشنونه او لمونځونه ونیسي. بیا په فرقې مبارکه کې لمونځونه وشي او بیا یو ځل دپاره چې په ټول تاریخ کې یو ځل دپاره فرقه مبارکه راوتلې وه چې دا بلا او وبا د موږ له سره ایسته شي، د جنګ وبا او بلا یو ځل به بیا دا فرقه مبارکه راوباسو او د دې په برکت به زه چې دعا وکړو چې هېڅکله داسې مصیبت زموږ په دې هېواد افغانستان او په دې ښار او په کندهار رانیسي. دا زموږ تصمیم دی، دا زموږ اراده دی، دا زموږ خبرې خدای دې وکړي چې واقعي، ځکه چې وایي که هغه خبرې چې د زړه نه راپورته کېږي نو په زړه کې وي. خدای دې وکړي چې ستاسو په زړونو باندې ناست وي. زما دا هیله وه، دا څو خبرې مې وې ستاسو خدمت ته مې در تقدیم کړلې او خدای یې تاسې ژوندي ولري.